ل ازادي رادیو څخه مو د سیمې او نړۍ دی خبري ټولګي ته هر کله کوم ز اجمل اندیم. د برتانیا د بهرنیو چارو وزیر فلیپ هاموند وایي تر اوسه پوری د ایران سره د اتمی خبراتو کې کوم جوړجاړې نه دی رامنځته شوی، خو ټینګار وکړ چې وی موافقې ته د رسیدو لپاره خبري اترې روانې دي. هغه څه چې زه ویلای شم دا دی چې کار روان دی. تاسو به په راتلونکو څو ورځو کې د وزیرانو تګ راتګ وګورئ. موږ باید د دې خبرو اترو بهیر وساتو. زه فکر نه کوم چې دا مهال د کوم جوړجاړي په پړاو کې اوسو، خو سره له دې موږ باید د خبرو د جاري ساتلو لپاره هغه څه چې اړتیا یې ده ترسره کړو. د ایران او د نړۍ د شپږو پیاوړو هیوادونو مرکزیان دا مهال خپلو کې وي داسې موافقې ته د رسیدو په هدف کار کوي چې له مخې به ایران خپل اتومي پروګرام محدود او نړیواله ټولنه به پر دې هیواد لګیدلې بندیزونه لرې کړي. پرون ایرانی او امریکایي ډیپلوماټانو ویلي و چې په خبرو اترو کې پرمختګ شوی. د ایران د بهرنیو چارو وزیر جواد ظریف د امریکا د بهرنیو چارو وزیر جان کیری سره له خبرو وروسته وویل خبرو کې پرمختګ شوی او نور پرمختګ به هم تر دې وروسته وشي. جان کیری له نوموړي وروسته خبریالانو ته وویل موږ ځینې ډېرې ستونزمنې مسلې لرو، خو موږ په دې باور یو چې پرمختګ کوو او له همدې کبله کار ته دوام ورکوو. بلخوا د اتمی انرژي د نړیوالې ادارې مشر یوکی امانو نن سهار په تهران کې د ایران د ملي امنیت د شورا له رئیس سره کتلی. نوموړی به تهران ته د خپل دې سفر په ترڅ کې د ایران له ولسمشر حسن روحاني او یو شمېر نورو لوړپوړو چارواکو سره هم وګوري. د اتمی انرژي نړیوالې ادارې په یوې خبرپاڼه کې ویلي تهران ته د امانو د سفر هدف د اتمی توافق د رامنځته کېدو د چارو چټکول او په دې برخه کې د پاتې ستونزو هوارول دي. پرون د یمن په عدن ښار کې د استوګنې پر سیمو د حوثي اغیانو په راکټي بریدونو کې یو دیرش کسان وژل شوي او تر سلو زیات نور ټپیان شوي. د حوثي وسلوالو او د یمن د پخواني ولسمشر علي عبدالله صالح ته د وفادارو پوځیانو چارواکو ویلي دوی د المنصوره پر سیمې چې د دوی د رقیبو ملیشو په لاس کې ده د هوان او توغندیو بریدونه کړي دي. عدن چې د یمن دویم لوی ښار دی، په دې هیواد کې د شیعه حوثي اغیانو د پرمختګ راوروسته د تیرو درې میاشتو راهیسې د سختو جګړو شاهد دی. پرون د مصر د سینا په ټاپو وزمکې د پولیسو پر پوستو د اسلامي دولت د وسلوالې ډلې په بریدونو کې تر سلو زیات کسان وژل شوي. د رویټرز خبري اژانس وایي د سینا په ټاپو وزمکې د وسلوالو دا بریدونه د مصر په معاصر تاریخ کې تر ټولو ستر بریدونه دي چې د دې هیواد پر حکومتي اهدافو ترسره شوي. د مصر پوځ ویلي په دې جګړه کې ولس سرتیري او سل برید کوونکي وژل شوي. د فلیپین په سواحلو کې د یوې کښتۍ د ډوبېدو په نتیجه کې لږ تر لږه شپږ دېرش کسان وژل شوي. پولیسو ویلي په دې کښتۍ کې یو سلو اته نوي کسان سپاره وه. هر کال په لسګونو او کله هم په سلګونو کسان د فلیپین په اوبو کې د کښتیو د ډوبېدو په پیښو کې ژوند له لاسه ورکوي. د امریکا متحده ایالاتونو په یو لیک کې د سویسی چارواکو څخه د فوټبال د نړیوال فدراسیون د وو چارواکو د ورسپارلو غوښتنه کړې. دا چارواکي د فیفا د کلنۍ کنګرې له جوړېدو دوه ورځې مخکې په زوریخ کې نیول شوي وو. دوی د فوټبال په نړیوال فدراسیون کې تر سلو میلیونو ډالرو د زیات مالي فساد په تور دا مهال زندان کې دي. د سویس عدلي چارواکو تورونو کسانو او د هغوی وکیلانو ته څوارلس ورځې وخت ورکړی څو امریکا ته یې د ورسپارلو په اړه خپل نظر او ځواب څرګند کړي. لیدونکو د سیمې او نړۍ دا خبري ټولګه هم دومره وه. زموږ په ویبپاڼه کې تل دا او نور تازه خبرونه کتلی شئ. ازادي راډیو ډاټ کام مو د ویبپاڼې پته ده. تر بیا مو څښتن ملوسه. ازادي راډیو.